سو مهم تازه او لن خبرونه د سول افغان یوټیوب چینل د لنډو خبرونو ویډیو ته خراق لاس ویډیو تر اخیره وګورئ او د نورو تازه خبرونو لپاره کوم تر اوسه سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب کړئ. په افغانستان کې وخت د طالبانو تر رسیدو وروسته په زورونو انسانان ځان په خطر کې احساسوي. اروپایي ټولنه په پام کې لري چې څلوېښت زره هغو افغانانو ته چې محافظت ته اړتیا لري ځای ورکړي. له دې کسانو تر نیمایي ډېر یې آلمان مني. ملاله میوند نن د ملالې میوند تلین دی. یو کال وړاندې په همدې ورځ ننګرهار کې شهیده شوه. د شهیدې ملالې خور روح دې ښاد وي. هندوان افغان هندوان او سکان له خپلو لرغونو اثارو سره هند ته ورسېدل. د هند حکومت تر سلو ډېر هندوان او سکان له افغانستانه ایستلي دي. هندوستان ټایمز ورځپاڼې ویلي دي چې د افغان هندوانو او سکانو یوه یو سلو لس کسیزه ډله نن په یوه چارټر الوتکه کې ډیلي ته ورسېدل. کابل د کابل په دشتې برچي سیمه کې دوه غبرګو چاودنو شپږ تنو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت وایي د کابل ښار د دشتې برچي په سیمه کې پر یو تونیز ډوله موټر چاودنه شوې ده چې دوه تنه عام وګړي پکې وژل شوي او درې تنه نور زخمیان دي. بلخوا په همدې سیمه کې یوې بلې چاودنې یوه میرمن ټپي کړې ده. علي وزیر علي وزیر د محکمې د خلاصون د حکم سره بیا هم بندي دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ وایي چې د محکمې له لورې د علي وزیر د خلاصون مقدمه یو ځلې بیا تر پنځلسمې نیټې پورې وځنډېده. او په پای کې هم دا خبر چې د افغانستان اسلامي حزب مشر وایي نن ورځ ټول افغانان په یو بد وضعیت کې دي. خو د امریکا پخواني ملګري او مزدوران تر ټولو بد وضعیت کې دي او سختې ورځې پرې راغلي دي. درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو ولیده. که غواړئ د لا تازه خبرونو څخه خبر شئ نو سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. او له هغوی څخه هم مننه چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی دی او زموږ ویډیوګانې ګوري. تر بیا او بلې ویډیو د خدای پامان.